فتقبلها ربها. هغه دعا وکړه لکنه چې فتقبل مني. الله فرمایي دعا مې ولا قبول کړلا، پس قبول کړلا دې رب د دې خو بقبول حسن فقبلولو خيسته وسره او انبتها نباتا حسنا. راوی ټوکول دین را پر ټوکول خيسته وسره مانی لو یو ول تجبی ظاهره ونم چې په دمه دمه وخت په تیری کې غټیږي کنه انسان باندې چې وخت تیری کې غټیږي دیو جن دلته انبتها او دای خلاصه د تاثیر کې ذکر اوس تفصیل ګوره. وکفلا زکریا، کفلا ماضی سی غره ضمیر الله تراجه ده، دا نه چې دا زکریا علیہ السلام دا ول فاعل کې ده په پالنه واغسه نه. وکفلها الله دا په کفالت کې ورکړه زکریا ته. بای سوچ کې به سوچ لګی آی څنګه ورکړه دا ویل ګروستو کنه لګروستو دا ګوره کنه ترتیب نو ورکی واقع اله دا ور پسې وی بیا سلور سلویخ کیا بیا گورا نو دو بوتل لخپلی کمری تا راز پاگی که داو حدیث کی مرازی چه دا دوار دا خالی بچیو دا سی خاله دا خالی مور دا غیتم خالوی دا پدغ مناسبت دیخ چه عیسیٰ علیہ السلام یحیی علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دا معراج کیو ابنا الخالہ کنا دا پدغ اعتبار دی لیکن سنگا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انسوار و خرائے ہو ناقی خپل خرائے ہو نو کنا دی نکے اصل کے والا خرائے ہو نو دا کیگی نسبی دا دا ترور ہے زامن دی اصل کے دا دا ترور لور دا مریم دا دا ترور لور دا دا زکریہ علیہ السلام بی بی او امراتو عمران دا خویندی دی دا دوار ساندوان دی عمران او زکریہ علیہ السلام دا دوار ساندوان دی نو حدیث کی رازی الخالتو بمنزلت الام کنا خالت آزی لکا مور نو دی وجن دا کفالت کم دیتا اس پال رسول سلام دا فیصلہ دا الخالت بمنزلت الام پا دا غی مناسبت کرے وقت دی زین دا غی استدلال کرے وقت وكلما دخل عليها زكريا المحراب اركلا چې په داخل شو دیتا زكريا عليه السلام څنګه په داخل شو وی المحراب کنه محراب ته محراب ته محراب زکوي چې دې کې شیطان سره جنگ کوي شیطان سره جنگ سره مړی نو شراوی پرځن ها عبادت کوا په سنت طریقہ عمل کوا بس شیطان بدی را غورځي نو دا یو زمون محرابونه یو داغي محرابونه یو دواړو کې فرق دی داغي محراب دا بزان له کوټه وا بل څوک بالته نه ورته دو پکې عبادت کوا دا خاص کمره د عبادت الغرفة الخاصة للعبادة زاد المسير منور مویر روح المانی والا پیروس سور مریم کی خطب سیل کرده ده چه دا زمون محرابون او دا غی محرابون از سیوتی پی او رسالم نکلی خ بدت المحاریب دا دوارو که فرق ده اجودار دا جودار خ وجد عندها رزقا علتا چه بلر دا غی خواکی با رزق موجود مخیوه کنه چ الله بغیر د حساب او رزق ورکی طالبان او مليان له ورکی خو دې صبر نه کوي کنه ناشنا رزق بل ته پروت خو نو اس کوټه دا غدا بل سو په ته ناراضي بچي نشته ده او بيبي وته معلومه چې خو بار نه زیابې کم زنه وروړي نو کور کې یا غدا یا بيبي دا او یا دارا نو په دې وجه ته پوسو کو چې دا خو ما نه دی راوړی زما بی بیم نه دراوړ یو تم بار نو زه وړا مې نه داري زکم زین راځي عالم الغیب نه ده کنه نبی دې خو علم د غیب وسره نشته لري نو تاسو یو کو یا مریم انا لکی هازا
دا میوه تاله ده کم زین رازی خواه. قالت آغیو توی هو من عند الله. دا دا اللہ دا طرف رازی نو خواه. ما شو موا توحید تیو گورا خواه. دا اس پا دی دلیل گورا خواه. طالب توی جتا دا موجی دا خود دی کرامتونو نو. وینا این اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب. آغا صفت بیار رو خواه. چت زان سب وقف کت بیا گورا کنه چې در کومه کو نه در کوم خا او صبر نه کیو نه سوک زان سم وقف کی کنه بے شک الله رزق ور کی اغه چاته چې خو شی بغیر د ګمان نه بیا غ معنا او ابي غیر حساب ما ډیر بي سيارا خدا او دنیا کې بیا نه دا بیا اخرت سره شي خا مدا اول معنا چې والی دنیا سره بولږي بغیر د ګمان نه د ته پتم نه دا ذهن ول سو چندې روړي سو کول خوراک روړي سو کې میلم کی خ د پیاډو خیال نه خ دا باب د توجه دی خ یی ته توجه وي هنالک دعا زکریا ربه اوم په دغه وخت کې یا په دغه ځای کې دواړه معنی صحیح دي ظرفیت د مکان اغم صحیح دی او د وخت هم صحیح دی زمان چې ورته وایي په دغه ځای کې یا په دغه وخت کې دعا غوښتله زکریا علیه السلام د خپل رب نه زکریا علیه السلام پوه شو کنه چې الله بغیر اسبابو کار کوي نو مالم بغیر اسبابو بچی راکولی شي مریم لم بغیر اسبابو بچی ورکولی شي روح د واقعیت اول زکه چلی خو دې د پاره کنه بغیر اسباب رزق ورکاو نو چې دا منی خو دې هم منه کنه دلته بازی متصوفا چې دا اصل کې عقیده د عقیده او د رسو بریلیانو او بازی دیو بندیانو ته واغستله دا خدا سي خبیثه عقیده دی خلقو نو دیزن استدلال کی جی ہونا لکا د پیر به دربار تا زکریا علیہ السلام لړو ولته دعا کینی د باباګانو دربار کی دعا ډی رخه قبلی الکه خود زکریا دربار دی ښه پختو کی متل دی وی ور لران د کور میرمن شو ښه نو خو پختانو نم سیز دکا کنه دا سی غلط استدلال کی دا بنا په دغه باندې دا غلط عقیده ساتي چې دا اولیاء د انبیاءو د پاسه دي دا د دې زه یو خو نه ته به کومه جاړې نو دلته غلطه معنی کوي تحریف کوي نو ځکه ما ته ظرف زمانی کې چاړو خبر اخلاص شي ښه په دغه وخت کې دعا وغوښتله زکریا علیه السلام در خپل نه دعا یې دا وه په دعا کې وې رب حبلی ملتن کا ذریه طیبتن اما کې مته دعا چې غواړي داسې مو چې الله بچی راکې یا الله بچی راکې لګیا یې کړو یا الله بچی راکې یا الله بچی راکې دا وسر نو چې صالح طیب چې سبا پیدا شي په سر یو خېږي بس بیا د کور نو ځغلی بیا یو ته خیرې کوي ښه نو هغه دې کې دا څه ګناه ګناه خو ټول ستا ده چې دا هغه حق دې نه دی ادا کړی هغه څنګه ستا حق ادا کړی دعا غواړي دا زکریا علیہ السلام نه دعا یې زکه دوه رب زما رب خې ما ته د خپل طرف نه اولاد پاک ذریت دلته په مانه د بچی شخه خو پاک ازه بچی نه غواړم دیم اگر وړي انک سمیع الدعاء بشک ته قبلون کې د دعا دا مې تال ته وګنا ته قرطبی وته نورم غوسه شوی دی قرطبی وی فيه رد على بعض جهال المتصوفة حيث قال الذي يطلب الولد احمق وی دا دا اللہ پا مینہ مونگ مزشو زمونگ بچو سر سکار دے اوی چی سوک بچے غواری دا قمقل دے نو قرطبی تا دے قمقل تو گورا علکا ازا کریا علیہ السلام تا تا قمقل خیری چی بچے غواری دا نو سمشورے پی بیا کڑے دا خا
بیاوی وما عرف انه هو الغبي الاخرق دا وی ځان نه پیژنې دا دومره غبي دی اخرق ته چې هلک ستا د دې جملې معال څه دی ته په دې نه پوهېږي خولې نه چې دې سره وکړل بس دې روک کړي دعا وکړه الله له قبول کړه فنادت الملائکه وهو قائم آواز وته وکم ملائکو پتا سي حال کې چې دی ولاړ دی آواز وته وکم ملائکو چې ان الله يبشرك بيحيى معنی سوا معنی الله زیر درکې تا ته چې ستا دعا قبول شولا بچے بدر درکیو نم بے میحیائی تب اور اسے سورہ مریم کی وضاحت سرخ مدر نور صفات گورا مصدقم بکلمت من اللہ دار اسے او قیدہ ذکر کی دادا غیر پارا مثال لے چیو نبی دبل نبی تصدیق بکی دا بمولیانو غندنی چیو بل سر تعذب ساتی یو بل خلاف کی نا انبیاءو کی دا صفت نشته ای دا یو بل نو قربانی کی دا یو بل تصدیق کی دا صفت ولی زکه اول رو او مخی مونگی دا بنی اسرائیلو کی پا یو وقت کی گن انبیاء برات دل نو تصدیق کون کی بای داغی کلمه چه طرف دا اللہ نبا دا اول صفت ولی رو مونگی واقعیت دیده پارا ذکر کی چه دا عیسیٰ علیہ السلام پا کلمه دا کون پیدا شوه ده نو ذکر تا کلمت اللہ وی بی کلمت من اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام صفت دے دے بد آغا تصدیق کئی دے اول صفت والا پا دے مناسبت رو چھ واقعہ ٹول دے لچلی گی و سیدا و حصورا و نبیا دا نور صفات گو رہا ار نبی آغا سردار وی سید وی بعض تو وهم شو ده نه پوهېږي په دې چې جی مخلوق ته به سید نه وای او په درود کې به سیدنا نه وای هلکه لوګو کتابونه وګوره قرآن او سنت وګوره سودا دې وباسي الله ته سید وی په یو معنی او مخلوق ته سید وی په بله معنی باندې او حدیث کې دې نه منع کړی چې کافر مشرک منافق ته سید مو وای وحصورا داول حاصل کی مرگری گوری کنا العلماء العظام ورد کتاب پا دیلی کلے معنی آغا علماء چاگی حصور ہو ودو نینے دیکھلی خوا چا مڑا وعدہ کودا کار نا پاتی کی گی خوا پا دی وجہ بعض علماء پا دی مناسبت ویلی دی کو خالص پا دی نیت باندے وعدہ پریگ دی چې دا دین کار نه نه پاتې کیږي دومره وس مې بیا نشته لري چې هغې له به یې ګټم او که د دین کار به کوم هغې مې د کار نه وباسي نو که بیا پرېښود نو بیا په کې ثواب شته دی دغه حالت کې نو دا حصور د هغه صفت دی معنی الله پاک ورته ویلی وو چې واده به نه کوې نو هغه اربع من سنن المرسلین کې دا دوه بته مستثنی روز تو باز ویل چرا کوس شو واده به کوي خا پته نشته چې کوي کو نه کوي خا خو دغه وخت کې واده نه دی کړی نه عیسی علیه السلام کړی دی او نه ده کړی دی چې دواړه مرګوړي دي او دواړه لونډان دي چې کارو کې د دین خا حصور دا معنی ده و نبیا او ایبا نبی من الصالحین دا مخکې تیر شو ابراهیم علیه السلام صفت کې کړی دی دلته مرو چې دا د ټولو انبیاو صفت دی چې دا کامل نیکان دی الصالح الافلام دو کمال دا پارا کے کامل نیکان مانے دی معصیت نکی دا گنانگار ندی دا معصوم دی دا دغزہ کی اعتراض مکو چی ہونا لکا ولی دت دا پتہ نو ما تزکوی دا باب دا تنبیح ندی تنبیح دا مارا چی یو سلسل و مسئلہ یاد ہے کتنے دا کتاب کی خو بس توجہ وطنی عائشہ رضی اللہ عنہا هغه وی یو يهودانه راکر راغله لا څه خبره ترې وکړلې
ما خو ټول داسې رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت روان دی کده مخکې چمو روایت ذکر کړو يهوديان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه څومره متاثر شو پسان پوهې نه شو نو داسې دا يهودونه عائشه رضی الله عنها کر راغله خبره دا ما خو ته دا ولا برکه دا پوهېږي نه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تعلقات ساتل صحابه و سره تعلقات ساتل کړي دي نو بل غټ دشمن نشته عام تعلق ساتل راشه درشه ځان نشه دی ولا ځان نشه دی نو چتلا نو وته وی اعاذك الله من عذاب القبر الله دې تا د عذاب د قبر نه بچ کی دا وی دغه وخت پورې ما تاړو دا مسله معلومه نه چې قبر کې عذاب وي دا مسله ماته نه معلومه نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغنو ماته تپوس وکړو جی قبر کی عذاب شتے وما تھی او کنا عذاب القبر حق کن وی دین بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چتا با موسکاو او کور کے بیکاو نما باتی اوریدو چی تعوز من عذاب القبر دا توجہ پیدا شو دا توجہ ہوئی دا نچی دا دا عقیدہ نواخ نا دا عقیدہ واخو توجہ وطا نواخ دا توجہ دے سر پیدا شو نو قال رب ان يكون لي غلام ان انکار د پاره نه دی کیفیت د پاره دی مکم تیر شو طلب الکیفیه او توي دو اے رب زما په کوم کیفیت بوز مال حالک کی دا غلام الک چې ته مال راکې بچی راکې دا به څنګه کی زکه خبره خو بخ کې نمو شروع کړي چې خبر د اسباب ودا کنه توالد تناسل دا ټول دا یو نظام چې الله روان کړی دی په هغې هر څوک پوهېږي چې دغه اسباب خاصه دي هر چا ته معلوم دی کو جاهل دی کو عالم دی کو امی دی کو ملا دی کو ښځه ده او کو سړی ټول په دې پوهېږي چې اسباب د ولادت څه دي نو د عیسی علیه السلام اسباب نشته دی الله پیدا کوي د زکریا علیہ السلام اسباب ختم شوی دي الله بچي ورکی زکه دی وی انا بوډاره او خزه شانډه ده او بل وسره هم بوډه ده کنه چې دی بوډای خو هم بوډه ده کنه نو خزه کې دو علت دي او د کی یو دي نو درې علت را جمع شو د نه کېدلو الله وی علتونه ملتونه ته زنه کور مخه بس دا زما خپل خوخه ده چې کله په عاداتو کار کوم او کله بغیر د عاداتو نه کوم دا واقع دی د پاره روي چې عیسی علیه السلام عاداتو نه اوچت حالت باندې پیدا شو نو په دې کې څه تعجب دی دلته تعجب نه کوي خو هلته مکه وه کنه نو ده وویل ای رب زما په کوم کیفیت به کیږي ما د پاره بچی وقد بلغ لي الكبر دا بال تو وی سوره مریم کې بډیر وضاحت سره یقینا را رسیدلې ماته بوډا والے او د بوډا سړي خو بچی لیکي و امراتي عاقر او بيبي مې مشاند ده نو چې کې دې خو تر اوسه بشي وکنه اسباب منقطع دي حاصل دار نو قال دابا جبريل تا زمير راجي کې معنی قال جبريل او جبريل مکالمه کوي او الوتا جبريل كذلك ام دخ سبي بوډا به ولې درکې الله اسباب ته محتاج هو نه دي سنگه بکی وي الله يفعل ما يشاء الله کوي هغه چې سي خوخه شي دا صفات د الله دی او دې نه دی مشیت الهي چې وته وي ابتدا نه دا شروع دی دا دې وضاحت ګوره چې ما شاء الله سبحانه ده ما شاء الله ان شاء الله دې ته وي الله يفعل ما يشاء دا دومره عام صفات دی نو بل دعا یو کړه قال رب اجعل لي آيه دو اے رب زمان
نو اوخه ماتا یو عبادت په شکر کې چې دعا دې له قبول کړل دا ارمان دې له پورا کړ نو یو عبادت راته خو چې ستا شکریا پاغي ادا کوم مخکې موږ وی کړه شکر څنګه ادا کیږي ما دې ته وې ان کیفیت د پاره دې نو ته ولي ودوې کیفیت طلب کوي چې بچي خو راکې خو څنګه به راکې ما ځوانه خزمې ځوانه او تاندکه او کنم په دې حالت به یو نو په شخې ساني سره جواب راغی چې نو په دې حالت به دواړه او زه در کوم اسباب ته محتاج نه یم او د کې کوم کنه اری خبره ته سوچ کا واخ د تکي آیت هو سوک وی نخا نگو چی اوقات کار کی که مخی تینا خیرا شی کنه باران وری گی اول ورزی را شی خیستا خیستا سیلی را شی کنه نا اکثر دل تا دقا معنی آغسته را چی او نخا پا کار دا چی دا بچه رازی چی دا غیر نمخ کی ماتی او نخاو خی خدا روز تو جواب خدا دا نخی نده کنه دی وجنا امام تو حاوی اوس لوی کتابی لیکلی دا احنافو کی عظیم شخصیت تے لوی محدث تے ناغا یو کتاب لیکلی مشکل الاثار و تویخ یو معانی الاثار دے بل مشکل الاثار دے شرح مشکل الاثار تقریبا شپاڑا جلدہ کے دے نو پاگی کی وی آیت دا پمان دا عبادت تے نو معنی سشولا دو اے رب زما مقرر کی ما دا پارا یو عبادت چیز پستا شکر ادا کوم نو قالا اللہ پاک و تو فرمیل آیتو کا عبادت بستا دائی پا شکر ادا کولو کی چی تو برو جینی سی دری روزی خ دیتا حاصل الجواب ہوئی نو داغی پا روجا کی التزم روجا خوتی رشو لکن چی دری اهم سجنو پاگی کی خوراک سکاک شہوت رانی دے درے وار نو منع کی گئے دے دیدے کیو سر سلو رم امو چی خبر بم نکیخ مونگتا کوئی اسانا کردے دکن اد دینو یو سرون کن خلو بیم بندہ وار خبر بوئی نکیخ نو اللہ پاک و تو فرمین چی درے روزی روجی انیسا خبر بنا کیخ دا اللہ تو کل مناسی پا دے مناسبات رو چی دا آیت نمونگ تا پتہ لگے لے چھوکر دا غیب پروجہ کی خدا شیئن بوخ وی عبادت بست آدائی چھ تبا خبری نکے دخل کو سر دری روزی ہے شنا خبر را خبری چھ نکے نو دعوت بم نکے او نبی خو مبلغ دے خدائی دے دعوت کی چھوٹی نہیں خاص کر نبی تا خورد سر چھوٹی نہیں پا دعوت کی وی نا دعوت بکے ہے چې خبرې نو کوم دعوت به څنګه کوم وی الا رمزا دې ته بین الاقوامی ژبه وای ښه په بین الاقوامی ژبه باندې دعوت شروع کړه په اشارو به دعوت کې ښه دا دعوت اهمیت ته ګوره ښه او د انبیاو ډیوټه ته ګوره چې دا ډیوټي څومره زوره وره ده او څومره غټه ده ښه نو یې په رمز اشاراتو باندې به دعوت چلے نورې خبرې به نه کې حدیث کې بیا وی چې هغه ته چې داسې روزه ونیسي چې قران کې ویلي دا هغه مخکې موږ دا اشاره ده من قبل نه ده نو دا زموږ په دین کې منسوخ دي علي رضی الله عنه روایت ته چې هغه وی حافظ تو من رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یاد کړو چې لا یتم بعد احتلام دا ګیره یې کنه بالغ شوه ده اراشی په جړه شاله کولې وی جی یتیمه وه حالکه چې بالغ شو یو تم ختم شو کنه خا دا یو تم متم بلوغ نه بعد ختم شي او وی دویم خبره مې ته دا یاد کړې وا چې ولا سوماتا یوم الى الليل زمون په دین کې دا نشته دی چې د سار نه تر ماخام پورې د خله بند کړې ده دا نشته دی دا د هغه په دین کې نو د زمونږه پر روزه کې دا شرط نشته دی منسوخ کړی دی اوذکر ربک کثیرا وسبح بالعشی والابکار دا نور
کیفیات د شکر یادوار رب لا رډیر مجھے خبر نہیں کہ ذکر سنگھ کی نوئی ذکر قلبی دے مکوئی نا اور وجہ سے دش پہ ہونا خود دش پہ ذکر کوا کرنا بالعشی والابکار معنی دریر وزیر ہو جیو نیسا او دینا علاوہ دش پہ تو وقت ملاوی گی یار نور روزی دریر و ربان یا صدا سے سم دستی روجی شروع کے خورو جو لبا وقت گورے نوچے وقت گورے دا غینا مخ کے بالعشی والابکار دیتا اذکار صباح والمساوی کنا دا پاغی دین کیو دا زمین پا دین کیو دا دیل وی احتمام والے شہر دا غی دیل وی فوائد دی ای پاکی بیا نوا دا اللہ بالعشی والابکار مازیگری کے او پسار کے Ooh.